ښځینه ته جنسي اړیکه تر ټولو ډیر خوند په دې څلور ځایونو کې ورکوي. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې وفردن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو وګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګري نشان ووهئ. مننه. په جنسي اړیکه کې د مکان انتخاب ځانګړی ځای لري. یو امن او په زړه پورې ځای د جنسي اړیکې خوند یو په دوه کوي. په دې ویډیو کې هغه ځایونه په هکله معلومات وړاندې کوو چې ښځینه‌و ته هلته جنسي اړیکه تر ټولو زیات خوند ورکوي. د سمندر غاړه دا ډول ځایونه که له یوې خوا په افغانستان کې نشته، بلې خوا په امن نه دی، یعنې کیدای شي بل څوک ستاسې وویني. خو په غربي نړۍ کې بیا دا دومره هم مشکل خبره نه ده. په غربي هېوادونو کې ترسره شوې څېړنې ښایي چې ښځینه‌و ته د سمندر غاړه کې جنسي اړیکه تر بل هر ځای زیات خوند ورکوي. یو له هغو ځایونو چې ښځې پکې د جنسي اړیکو څخه ډېر زیات خوند اخلي حمام هم دی. د ځان مینځلو په وخت کې د خپل خاوند سره سیکس کول د ډېرو مېرمنو یو له لویو هیله ده. په بالکون کې په توره شپه او په ازاده هوا کې جنسي اړیکه تر بل هر وخت د سړي او ښځې د زړه ارمان ډېر پوره کوي. ښځینه‌و په دا ډول هوا کې په خپله ټوله اراده هڅه کوي د خپل خاوند څخه خوند واخلي. وروسته دا کار څخه کله چې مېرمن په خپلمنځي یا پخلنځي کې سخته ستړې شوې وي او نور یې حوصله نه وي پاتې، په همدې پخلنځي کې ورته د ژوند تر ټولو خواږه شی ورکول شوی وي تر بل هر څه غوره دي. نو هر ټیم چې هر کله تاسو سیکس یا د مېرمنې سره یوځای کېږي او کوروالی کوي، خپل ځای مکان ته تغییر ورکوي، ځکه په جنسي اړیکه کې تر ټولو غټ رول چې دی هغه د ځمکې یا هم د مکان بدلول هم دي، چې دې څخه مېرمنې هم ډېر زیات خوند اخیستلی شي. نو تر هر څه بهتره ده چې تاسو که هر کله د سیکس څخه ډېر ستړي شوي یاستئ، مېرمنې هم د دې څخه ډېرې ستړي کېږي. که چېرته د کوټې په یو کونج کې یا په یو بغل کې هر ټیم تاسو سیکس یا کوروالی وکړئ، نو دا د خستګۍ لامل کېږي. نو باید تاسو هر ټیم چې کله سیکس یا کوروالی کوئ خپل مکان ته تغییر ورکړئ، تر څو له سیکس یا کوروالی څخه په پوره توګه هم ته او هم ستا مېرمنه خوند واخلي. نو خدای دې وکړي ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ، زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه.